بسم الله الرحمن الرحیم دلوی سپیسلی خدای پناما گرانو ماشومانو او زوانانو السلام علیکم ورحمت الله خوشحال یم چې یو ځل بیا مې تاسو ته یوه ډېره په زړه پورې کیسې راوړې ده. د نننۍ کیسه عنوان په یو ځانګړي ځای کې د خوړو میله ده. دا قصه امانی جازیه لیکلې ده او محمد بشیر غفارزی د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده. راځئ چې قصه پیل وکړو. د نیل سیند په غاړه سمبول یعنی تیتاره. تیتاره یو ډول مرغۍ ده. د تمساح د خوړو میلې لپاره تیاری نیولو. میله په یوه داسې ډارونکي ځای کې وه چې له تیزو غاښونو ډک و. کله چې سنبل راورسید د میلې ځای زیات آرام و. هغه د اوبو په سر د ونې د یوې لامبو وهونکې سټې او هلته لن له یوه مرغۍ پرته هیڅ شی ونه لیدل. ناڅاپه د اوبو په سر روانې سې مرغه وخور. آه، هغه د ونې سټه نه وه، تمسا وه. د معمول په شان تمسا ځای په ځای ولاړه و او د ښکار لپاره یې انتظار کولو. سنبل په دار کې دوب و او ژر له هغه ځایه مخکې له دې چې څوک یې وویني والوت. هغه په داسې حال کې په ونو کې کیناست چې له داره څخه لرزیدو او ویې ویل، زما کور چیرته دی؟ هو په څلورمه ونه کې دی. اوکې، صبر چې ونې وشمارم. یو، دوه، درې، لس. نه، نهه، دوه، اووه، پنځه. نه، زه فکر کوم زه دومره وېرېدلی یم. کله چې د هغه ملګري آلو ولیدل چې هغه تر اوسه کور ته نه دی راغلی، نو د هغه په موندلو په پسې ولاړ. هغه خپل ملګري په داسې حال کې وموند چې له دار څخه لرزیدو او ترې ویې پوښتل، آیا په دې شاوخوا کې کوم څه وېرونکي شته؟ سنبل په داسې حال کې چې لرزیدو ځواب ورکړ، زه هیڅ وخت نه ډارېږم، زه یوازې لږ ستړی یم. سنبل نه غواړي چې څوک پرې پوه شي چې وېرېدلی دی. آلو په داسې حال کې هغه پرېښود او بیرته میلې ته ولاړ چې سنبل ټوله شپه په دار او لوږه تېره کړه. وروسته هغه د یوې ونه په څانګه ودرید او ویې ویل، زه باید د خوړولو لپاره کوم بل شی پیدا کړم. هغه یو څه پاڼې پیدا کړې او ویې ویل، زه به تاسې ټولې ژر ژر وخورم. هغه تر هغه وخته پورې پاڼې یو پر بل پسې وخوري چې مړ شي. هغه موسکا وکړه او ویې ویل، ما لږ تر لږه یو بل څه د خوړولو لپاره وموندل. یو څو ورځو وروسته سنبل بدرنګ ښکارېدو. کله چې هغه په هنداره کې کتل، تصمیم یې ونیولو چې یوازې پاڼې د خوراک لپاره کافي نه دی او هغه باید بله ښه غذا وخوري تر څو پیاوړی شي. هغه پاڼو ته وکتل او ویې ویل، زه د دې لپاره چې پیاوړی شم له پاڼو زیات شی ته اړتیا لرم. یو څه وخت وروسته آلو د دغې ګیرې سره راغی او ویې ویل، ما څه یو خوندور خواړه درلودل. سنبل په ستړی غږ په ځواب کې ورته وویل، تا خواړه له کومه کړل؟ آلو ویې ویل، د تمسا له خولې څخه. هغه په خوله کې زیات خواړه و. کله چې سنبل بیرته د سیند غاړې ته لاړ، تمسا ورته ویې ویل، لن راشه زما ملګریه. او هغه ورته خپله خوله خلاصه کړه. د تمسا په خوله کې خواړه دومره خوندور ښکارېدل چې د سنبل له خولې ورته اوبه ولاړې. وروسته ناڅاپه سنبل پرته له دې چې څه ووایې ترې تم شو. لږ وروسته هغه بیرته له دندر سره راغی. هغه هڅه وکړه چې د تمسا له خولې خواړه د دندر په واسطه راوباسي، خو هغه په شوېدو او یوې میرې یې هم ترې راونه ایستل. آلو ویې ویل، که چیرې ته وېرېږې زه لږ خواړه درته راوړم،
خو سنبول په ځواب کې ویل زه نه داریږم. ورسته سنبول ولیدل چې د آلو بابا زړه هوشیاره تیتاره راغله. سنبول د هغه خوا ته ورغی تر څو د هغه کیسو ته غوږ ونیسي او خپله لوژه هیره کړي. آلو بابا سنبول ته کیسه وکړه چې څرنګه به دوی د تمسا د پلار په شا باندې په زړه پورې چکرې وهلې. هغه همداراز د هغو ښه وختونو په اړه ورته وویل چې دوی به تمسا په خوله کې د خوندورو خوړو میله درلوده او له دې خوړو وروسته به دوی نڅا او میله کوله. کله چې سنبول ځان د تمسا په خوله کې تصور کړ رنګ یې والوت. آلو بابا ترې پوښتنه وکړه، آیا ته په رښتیا ډاریږي؟ سنبول وویل نه زه نه ډاریږم. آلو بابا وویل ولې باید څوک وډار شي؟ کله چې زه کوچنی وم کله کله به زه هم ډاریدم. سنبول وویل رښتیا چې ووایم زه زیاد ډاریږم چې تمسا به ما وخوري. آلو بابا ورته وویل تمسا موږ نشو خوړلی، موږ سیتارې یو. ما ته وګوره، بیا هغه بل مرغه ته وګوره او ما ته ووایه چې زموږ او د هغه څه توپیر دی. هغوی دواړو ته له کتلو وروسته سنبول وویل موږ په خپلو سرونو او وزرونو باندې تیزې څوکې لرو، خو دوی له موږ سره څه مرسته کولی شي؟ آلو بابا ورته وویل که چیرې تمسا په موږ خوله پټه کړي دا تیزې څوکې به هغه ته ور څوخ شي او هغه به ژر بیرته خپله خوله خلاصه کړي. سنبول په داسې حال کې چې د تمسا خوا ته ورغی په خوشحالۍ وویل اوکې خی نور به زه نه ډاریږم، زه به په یوه ځانګړي ځای کې میله ولرم. خو په آخر کې د هغه نظر بدل شو او په داسې حال کې له تمسا لرې ولاړ چې زړه یې درزیدو. سنبول هغه شپه خوب ونه شوی کړلی. د هغه په فکر کې له خپل دار پرته بل هیڅ شی نه و. کله چې هغه په استریا د سیند په غاړه قدم وهلو د یوه چا غږ یې واورید چې ژړلې. کله یې چې وکتل هغه تمسا ولیده. هغه په احتیاط سره نږدې ورغی او پوښتنه یې ترې وکړه ولې ژاړې؟ تمسا وویل زما غاښونه درد کوي، زما په غاښونو کې خواړه بند دی او زه هغه نشم لیرې کولی. ورسته تمسا له سنبول څخه د مرستې غوښتنه وکړه، آیا له ما سره مرسته کوي چې زما له غاښونو خواړه راوباسي؟ سنبول څو ځلې تمسا ته لن ورغی او بیرته ترې والوت تر هغه وخته پورې چې هغه وویل تمسا راشه او خوله دې خلاصه کړه مخکې له دې چې زما نظر بدل شي. سنبول خپل سترګې پټې کړې او د تمسا خولې ته یې ور ټوپ کړل. کله چې هغه بیرته خپل سترګې خلاصه کړې هغه باور نه درلود چې تمسا دې هغه ټول نه وي ژولی. په حقیقت کې سنبول په داسې حال کې چې د تمسا له غاښونو خواړه راویستل خوندور خواړه پیدا کړل. سبا وختي سنبول خپله کڅوړه او دندر له ځان سره واخیستل او تمسا ته ورغی. هغه تمسا په سر باندې وشوړولو او غوښتنه یې ترې وکړه چې خپله خوله خلاصه کړي. هغه وروسته په بیره د تمسا خولې ته ننوت او ویې ویل زما خپل نوی کور خوشیږي.